بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ د خیبر نیوز اسلام آباد سٹوڈیو ناز یم مرشد علی خان۔ اول یو نظر په سر خبرونو۔ د پیښور مضافاتی علاقہ متنو کې د ډزو واقعه مخې ته راغلی۔ پاسنی بازار کې نامعلومه وسلوالو ایف سی ملازم شهزاد او د هغه دوه رشتهدار فاروق او عثمان قتل کړي۔ واقعې نه پس وسلوال تیښته کې کامیاب شوي دي۔ پولیس ایف آئی آر درج کړی او ملزمانو گرفتارۍ لپاره کوششونه تیز کړي۔ شمالی وزیرستان کې د دهشتګردۍ واقعه د میرعلی تحصیل ایدک سیمه کې په سیکیورټي فورسز ریموټ کنټرول بمي حمله شوې ده۔ برید کې یو سیکیورټي اهلکار شهید او 3 ژوبل شوي۔ واقعې نه پس سیکیورټي فورسز سیمه کې سرچ آپریشن هم کړی۔ د پارچینار توری بازار کې بم دھماکہ د واقعې خلاف 13 ورځ راڅخه جاری درنا د کامیاب مذاکراتو نه پس ختمه کړې شوه۔ مقامی انتظامی مظاہرینو ته د واقعې تحقیقاتو باور ورکړی۔ بم دھماکہ کې ژوبل شوي کسانو علاج ډسټرکټ هډ کوارټر هسپتال کې جاری دی۔ د پارچینار توری بازار کې 13 ورځ بمي چاودنه شوې وه چې پکې 14 کسان ژوبل شوي۔ د خیبر پختونخوا ترقیاتی ورکنگ پارټي اجلاس شوی دی چې پکې 26 اربه 6.5 کروڑ روپو په لګښت د 19 ترقیاتی منصوبو منظوري ورکړې شوې ده۔ صوبائی ترقیاتی ورکنگ پارټي باجوړ، سوات، کالام او مدین کې سمال هایډرو پروجیکټس منظوري ورکړې۔ کانجو کې د وړوکي چیړیاګر او سیدو ډینټل کالج لپاره هم فنډز مختص کړي شوي دي۔ پیښور کې نوې بس سټینډ لپاره هم 2 ارب روپۍ منظور کړي شوي دي۔ حکومت د عالمی عدالت انصاف فیصلې مطابق کلبوشن په حواله آرډیننس جاری کړی دی۔ د قومي سلامتیا په معاملو سیاست نه دی پکار۔ د وزیر قانون بیرسٹر فروغ نسیم قومی اسمبلی کې بیان وايي که چېرې آرډیننس په ذریعہ بھارتی جاسوس رہا کېدو نو زه به هم د اپوزیشن په احتجاج کې شامل شوی وم۔ فروغ نسیم وضاحت کړی که چېرې موږ د عالمی عدالت انصاف فیصله نه وه منلې نو بھارت به سلامتي کونسل ته تللی وی او زموږ خلاف به یې د پابندیانو قراردادونه منظور کړی وی۔ د ټولو نه اهم د خلکو ژوندۍ نیکنامي او بدنامۍ رستو خبره ده۔ تیر وختونو کې په جعلي ډګریانو پایلټس بھرتي کړي شوي وو۔ د وفاقي وزیر هوابازي غلام سرور خان سینټ غونډې ته خطاب۔ غلام سرور خان وضاحت کړی چې د سیویل ایویشن په تحقیقاتو کې د ګڼ شمېر پایلټانو لایسنسونه مشکوک ختلي دي۔ انکوایري رپورټ به منطقي انجام ته رسو کومو خلکو چې په لایسنسونو دستخط کړي د هغوی خلاف به هم کارروایي کیږي۔ ایم کیو ایم رہنما فروغ نسیم یو وار بیا وفاقی کابینہ کې شامل کړی شو۔ سینیټر فروغ نسیم نن په دریم ځل د وفاقي وزیر قانون په حیث سوګند پورته کړو۔ صدر مملکت ډاکټر ارکلوي د هغه نه حلف اخیستی۔ بیرسټر فروغ نسیم جسټس قاضي فایز عیسی کیس کې د حکومت وکالت لپاره استعفا ورکړې وه۔ د نه وړاندې هغه د آرمي چیف ملازمت موده کې د توسیع کیس کې هم وکالت لپاره د کابینې نام مستعفي شوی و۔ آن لائن گیم پب جی بحال۔ اسلام آباد ہائی کورٹ پب جی گیم باندې پابندی ختم کړه۔ جسټس عامر فاروق پب جی گیم باندې پابندۍ خلاف په درخواست محفوظ فیصله واوروله۔ پی ټی ایس او ورځ وړاندې پب جی گیم باندې پابندي لګولې وه۔ موقف یې خپل کړی و چې دغه گیم له وجې د خودکشۍ رجحان کې اضافه شوې ده۔ شوگر انکوائری خلاف د شوگر ملز مالکان په انټر کورټ اپیل اسلام آباد ہائی کورٹ کې سماعت شوی دی۔ د ملز مالکانو وکیل مخدوم علی خان دلائل مکمل کړي۔ عدالت په انټرا کورټ اپیل باندې فیصله محفوظ کړې ده۔ ملز مالکانو د شوگر انکوائری کمیشن تشکیل خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ کې انټرا کورټ اپیل دائر کړی و۔ میگا منی لانڈرنگ کیس پخوانی صدر آصف علي زرداری او د هغه خور پریال تالپور باندې یو ځل بیا فرد جرم اون لګولی شو۔ د جج اعظم خان عدم دستیابۍ له وجې په دواړو ملزمانو فرد جرم کارروایي 29 جولای پورې ځنډولې شوې ده۔ نیب به راتلونکي سماعت باندې د یو ملزم پلی بارګین رپورټ هم عدالت ته وړاندې کوي۔ کرونا وائرس حملے جاری 13 روز دوران ملک کے 1209 کرونا کیسز رپورٹ شوی دی۔ ان پی او سی مطابق ملک کے دا کرونا کیسز مجموعی شمیرات 2,00,000 نه سیوا شوی دا۔ 450 نور مریضان په حق رسیدلی او د مرګونو مجموعي تعداد 15,253 ته رسیدلی دی۔ تر اوسه پورې 2,14,000 مریضان صحتیاب شوي هم دي۔
خیبر پختونخوا کې د کرونا وایرس له وجې نور 11 کسان په حق رسیدلي دي. 145 تازه کیسونه هم رپورټ شوي. محکمې صحت مطابق صوبه کې د مړو شمیره 11,980 او متاثره کسانو شمیره 22,800 ته رسیدلې. 26,000 نه زیات مریضان صحتیاب شوي هم دي. نړۍ کې د کرونا حملې د ترکی استنبول ښار کې واقع مشهور مسجد آیا صوفیه کې به نن شپږ اتیا کاله پس د جمعې مونځ ادا کیږي. جمعې مانځه کې به 1500 پورې مونځګزار جمع کیږي. ترک صدر رجب طیب اردوان په شمول نور اعلی چارواکي به هم د جمعې مانځه کې شرکت کوي. د ترکی تاریخي ښار استنبول کې واقع مسجد آیا صوفیه کې به نن شپږ اتیا کاله پس د جمعې مونځ ادا کیږي. ترکی میڈیا رپورٹس مطابق جمعې مانځه کې به تقریباً 1500 کسان شرکت کوي. دین علاوه ترک صدر رجب طیب اردوان په شمول نور اعلی چارواکي به هم نن مسجد آیا صوفیه کې مونځ ادا کوي. مسجد آیا صوفیه کې د جمعې مانځه په موقع خصوصي انتظامات پورته کړي شوي دي. د سره سره کرونا مخنیوي لپاره هم اقدامات شوي. مونځګزارو لپاره ماسک اچول لازمي ګرځولی شوی دی. د ټولو نه اهم د خلکو ژوند دی. نیکنامي او بدنامي رستو خبره ده. تیر وختونو کې په جعلي ډګریانو پایلټس برتي کړي شوي وو. د وفاقي وزیر هوابازي غلام سرور خان سینټ غونډې ته خطاب. غلام سرور خان وضاحت کړی چې د سیویل ایویشن په تحقیقاتو کې د ګڼ شمېر پایلټانو لایسنسونه جعلي ختلي وو. 2018 میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے سو موٹو ایکشن پہ شروع کیا. ان کے پاس انفارمیشن ہوگی کہ پی آئی اے کے اندر جیلی ڈگریوں پہ لوگوں کی اپوائنٹمنٹس ہوئیں اور تھاؤزنڈز کے حساب سے ہوئیں. تو ایک جنرل ڈائریکشن دی گئی کہ ویریفیکیشن ہو تمام کریڈینشلز کی، تمام ڈگریز کی. اور جب ویریفیکیشن شروع ہوئی تو اس میں سے بھی 17 پائلٹس جیلی ڈگری والے نکلے اور 96 ٹیکنیشینز، گراؤنڈ ہینڈلرز، اس میں انجینئرز بھی ہوں گے، ٹیکنیکل سٹاف 96 وہ بھی تھے، کیبن کرو بھی تھا، ایڈمن کے لوگ بھی تھے. تو ہم نے اپنے طور پہ سول ایویشن اتھارٹی جو کہ ریگولیٹری اتھارٹی ہے، اس نے اپنے طور پہ پائلٹ لائسنسز پہ بھی کام شروع کر دی. اس پہ بڑے چیکس بھی ہوئے. اس کے بعد انکوائری رپورٹ منسٹری کو سبمٹ کی گئی، پرائم منسٹر کو بریف کیا گیا اور 260 پائلٹس، یہ اتھینٹک فگرز ہیں کہ ان کے آگے ایک بڑا کوسچن مارک ہے. ان کے لائسنسز ڈوبیس ہیں، وہ سسپیکٹڈ ہیں. لفظ ڈوبیس بھی، سسپیکٹڈ بھی، لفظ بالآخر اگر انفیئر مین سے کوئی ڈاکومنٹ لیا جائے تو اس ڈاکومنٹ کی فیک سمجھ کے کینسلیشن ہوتی. انہی میں سے آؤٹ آف 262 28 پائلٹس تمام پروسیڈنگز مکمل کرنے کے بعد جب یہ ثابت ہو گیا، پرسنل ہیئرنگ دینے کے بعد، کنفیسنگ سٹیٹمنٹ لینے کے بعد کہ جب یہ ثابت ہو گیا کہ وہ غلط طریقے سے لیے گئے، تو فیڈرل گورنمنٹ اور فیڈرل کیبنٹ سے ان کی کینسلیشن کی اپروول لی گئی اور پھر انہیں ان کے لائسنس کینسل کیے گئے. د قومی اسمبلی اجلاس د سپیکر اسد قیصر په مشرۍ کې ترسره شوی دی. اجلاس کې کلبھوشن یادو په حواله وزیر قانون بیرسټر فروغ نسیم ایوان خبر کړی دی چې پاکستان یو ذمہوار ملک دی او ډیر مهم سیکیورټي معاملات دي. آرډیننس کې بھارتی جاسوس سزا ختم کړی شوې نه ده بلکې عالمي عدالت انصاف په فیصلې په رڼا کې اسلام آباد های کورټ ته د تلو او د خپل کیس دفاع کولو موقع ورکړې شوې ده. نه خو د ملیټري کورټس فیصله کله دم ګرځولې شوې او نه انارو ورکړې شوې ده. بلخوا قومي
اسمبلی کے کرونا صورتحال کے مختلف شبوتا حکومتی ریلیف پارا تحریری جواب کی ویلی چھ بدی چھ 240 ارب روپو ریلیف ترو سپورے ورکڑے شوے دے 3 مارچ 2016 کو اس کو اریسٹ کیا جاتا ہے تو فیڈرل گورنمنٹ اپنی دانست میں اس وقت فیصلہ صحیح ہوگا, ہم اس پہ نہیں جا رہے ہیں. بعد میں وہ فیصلہ اگر آئی سی جے نے اپنی دانست میں سمجھا کہ وہ درست نہیں تھا وہ بات دوسری ہے. اس وقت کی فیڈرل گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ کاؤنسلر ایکسیس اس آدمی کو نہیں دینی چاہیے کیونکہ یہ اسپائی ہے, بیکاز ہی از گلٹی آف ایسپیوناج, اور یہ ریزن تھا. دوسری ڈیٹ سر جو امپورٹنٹ ہے وہ ہے 8 مئی 2017. 8 مئی 2017 وہ ڈیٹ ہے جب انڈیا یعنی ہندوستان جو ہے وہ آئی سی جی